اي زوانا دا امن كور دي لدلي دي هر کل چه دي زده تنگ سو او دا تنهاي احساس دي وکر مسجد تلار سا هر کل چه خپس وي او دا انسانانو للاس غمجن سوي دا الله عز وجل دا كور پر لور قدم واخلا هو دلتا پنايو سا مسجد تلار سا دو رکا ترمنز وکڑا او سو دا قرآن مبارک آياتو نهم ورسر تلاوات کڑا اي شك و نکڑي چه دير جر بدي زده آرام او مطمئن سي په مسجد کې د ملائکو حضور او د الله تعالی د رحمت نزول ستا د مات زړګي د اطمینان دوا هم د اسباب دي تجربه یې کړه مه روان شناسته ورځه او نه د عشق او مینې په کلماتو ځان دوکه کوه له شهوت او شبهې دواړو ځان وساته تر څو رحمت او هدایت ته لاره خلاصه سي موږ چې تر څو خپله اصلي پناهګاه ونه پېژنو دغسې به سرګردانه یو هو مسجد د مؤمن پناهګاه ده.